Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Nan zamunga topic the flow of energy in an ecosystem. Flow of energy in ecosystem. چې په یو ایکو سیستم کې انرژي فلو څنګه کیږي. انرژي فلو مطلب دا دی چې د یو ارګانیزم نه بل ته انرژي ترانسفارمیشن کیږي. یو ارګانیزم د بل نه خوراک اخلي او د دغه خوراک په ترو باندې د انرژي هغه ته ترانسفر کیږي. لکه فار ایگزامپل پلانټس فوټوسنتھیسس کوي، خپل خوراک پریپیر کی، بیا په دې پلانټس باندې فیډینګ وکړي هربیورس هغه ارګانیزمز دي کوم چې شنه بوټي خوري، لکه فار ایگزامپل ګوټ دی، شیپ دی ایټسټرا. دا د سی ارګانیزم دي چې دی په دې بوټو باندې فیډینګ کوي. نو د دې فیډینګ دیو کې د دې انرژي حاصله کی. نو د پلانټس نه انرژي چاته ترانسفر شو؟ هربیورس ته. بیا په هربیورس باندې کارنیورس فیډینګ وکي، کم پریډیټرز چې دی ریلیشن مونږ ویلیو. نو پریډیټرز ته د هربیورس نه انرژي ترانسفر شي. نو په دې طریقه باندې په ایکوسیستم کې د انرژي د یو ارګانیزم نه بل ته ترانسفر کیږي. نو دې ته مونږ سوایو فلو اف انرژي ان ایکوسیستم. اول مونږ ډیسکس کوو چې ایکوسیستم څه ته وایي. ایکوسیستم نو دا مونږه داسې ډیفاین کولی شو چې د سیستم formed by the interaction of living organisms and with their non-living environment is called ecosystem. ایکوسیستم یو هغه سیستم دی چې هغه د څه د وجې نه جوړ شوی دی؟ په انوایرمنټ کې چې کوم لیوینګ ارګانیزمز دي د هغې په منځ کې انټراکشن او د دغې لیوینګ ارګانیزم د دې انوایرمنټ د نن لیوینګ فیکټر سره کوم انټراکشن چې دی د دې د وجې نه چې دا کوم سیستم جوړ شوی دی دې ته موږ څه وایو؟ ایکوسیستم. دا انټراکشنز موږ د ایکالوجي په انټروډکشن کې هم ډسکس کړیو چې د لیوینګ ارګانیزمز په خپل منځ کې څنګه انټراکشن دی او دوی د نان لیوینګ فیکټرز چې کوم دي. نان لیوینګ فیکټرز موږ وایو نان لیوینګ لکه فار ایگزامپل واټر دی په انوایرمنټ کې، ټمپریچر دی، سایل خاوره ده ایټسټرا. دا څه شی نه دي؟ دا نان لیوینګ فیکټرز دي. نو دا انټراکشنز موږ آلریډي ډسکس کړي دي. نو دا سیستم د انټراکشنز د وجې نه چې کوم دا سیستم جوړ شوی دی دې ته موږ څه وایو؟ ایکوسیستم. یا موږ یو بل داسې ډیفینیشن هم کولی شو، دا چې هم موږ ویلی شو د ایریا where living organisms interact with each other as well as
with non-living things in their environment. is called what? Is called ecosystem. هغه ځای چې په هغه ځای کې لیوینګ ارګانیزم د یو بل سره هم انټراکشن کوي او په دغه ایریا کې چې کوم نان لیوینګ ارګانیزمز موجود دي یا نان لیوینګ ثینګز موجود دي د هغې سره هم انټراکشن کوي نو دغه ځای کې ته موږ څه وایو؟ ایکو سیسټم. اوس ایکولوجیکلی ارګانیزم په ایکو سیسټم کې 3 ټایپس ته ډیوایډ شوي دي. په ایکو سیسټم کې ارګانیزم 3 ټایپس ته ډیوایډ شوي دي. اولنی ته موږ وایو producers دویم ته موږ وایو consumers او دریم ته موږ وایو decomposers. اوس پروډیوسر کم ارګانیزمز دي؟ پروډیوسرز به هغه ارګانیزمز ته مونږ وایو چې هغه سن لایټ ډایرکټلی یوټیلایز کوي او خپل خوراک به پریپیر کوي. لکه فار ایگزامپل پلانټس چې کوم دي دا څه دي؟ پروډیوسرز دي. نو پروډیوسرز به کومي شارټ مونږ ویلی شو چې which perform photosynthesis. هغه ارګانیزمز چې هغه څه کوي؟ فوټوسنتھسس کوي. نو دغه څه دي؟ پروډیوسرز دي. لکه فار ایگزامپل ایگزامپلز به موږ واخلو ګرین پلانټس دا څه دي؟ پروډیوسرز دي په ایکو سیسټم کې. سیکنډ ون دي کنزیومرز. نو کنزیومرز به هغه ارګانیزمز دي چې دوی خپل خوراک د چا نه حاصلوي؟ د پروډیوسرز نه. په پروډیوسرز باندې فیډینګ کوي او څه دي کوي؟ خپل خوراک دي حاصلوي. نو داسې مونږ ویلی شوی فیډ آن پروډیوسرز to obtain energy یا فود. دوی څه کوي؟ په پروډیوسرز نه خپل خوراک حاصلوي د څه دپاره؟ چې خپل انرژي ابټین کړي. کوم ریکوایرمنټس چې دي دوی ته د انرژي هغه څه کړي؟ ابټین کړي. بیا د کنزیومرز فردر ټایپس دي. هغه ټایپس که موږ ډسکس کړو د کنزیومر ټایپس. نو په دې کې لولني ته موږ وایو پرایمري consumers. پرایمري کنزیومرز. نو پرایمري کنزیومرز به کوم ارګانیزمز دي؟ پرایمري کنزیومرز به هغه ارګانیزم وي چې ډایرکټلی د پروډیوسرز نه خپل خوراک حاصلوي. لکه فار ایگزامپل کوم هربیورز چې دي هغه څه دي؟ پرایمري کنزیومر ډایرکټلی په پروډیوسر باندې فیډینګ کوي. لکه ګوډ به موږ واخلو ډایرکټلی ګرین پلانټس خوري خپل خوراک دې څه کوي؟ حاصلوي. نو دا موږ داسې ویلی شو چې which directly feed on producers. Like for example herbivores چې کوم دي herbivores به کوم goat شو sheep etc. دا کوم ارګانیزمز دي؟ دا دي پرایمري کنزیومرز. ډایرکټلی خپل خوراک د چا نه حاصلوي؟ د پروډیوسرز نه. په کنزیومرز کې بیا سیکنډ ون دی سیکنډري کنزیومرز.
secondary consumers. The secondary consumers बसी which feed on primary consumers. secondary consumers به هغه ارګانیزمز دي چې هغه د چا نه خوراک حاصلوي خپل د پرایمري کنزیومرز نه. لکه فار ایگزامپل دلته موږ ویلی شو کارنیورس. کارنیورس کې بیا کوم یو لیټ سپوز موږ واخلو لاین. اوس ګورئ پرایمري کنزیومرز کې هربیورس راځي، په هربیورس کې ګوټ راځي، شیپ راځي، دا شیونه راځي که نه. اوس دا پرایمري کنزیومر مونږ واخیستو ګوټ. صحیح. په سیکنډري کنزیومر کې کم ارګانیزمز دي چې هغه خپل خوراک د چا نه حاصلوي؟ د پرایمري کنزیومر نه، د هربیورس نه، د ګوټ نه. نو اوس ګوره لاین په ګوټ باندې اټیک کوي که نه، یا دلته پکې زموږ سره کاو هم راځي، بفیلوز هم راځي، نو لاین په دې باندې اټیک کوي که نه، دا خوري که نه. نو دا کارنیورس چې کوم دي بیا په هربیورس باندې فیډینګ کوي او هربیورس په پروډیوسرز باندې فیډینګ کوي. نو په دې طریقه کې د انرژي څه ده؟ فلو روانه ده. The third one is tertiary consumers. اوس tertiary consumers کم دي؟ نو په tertiary consumers کې هغه ارګانیزمز راځي چې هغوی د چا نه؟ د سیکنډري کنزیومرز نه خپل خوراک حاصلوي. نو داسې موږ ویلی شو feed on secondary consumers. په سیکنډري کنزیومرز باندې څه کوي؟ فیډ کوي. لکه فار ایگزامپل په دې کې موږ ویلی شو دا به همي کارنیورس. دا به دا به هم کارنیورس ارګانیزمز دي. نو دوی به بیا د چا نه؟ د سیکنډري کنزیومرز نه خپل فوډ حاصلوي. لکه ګوټ د چا نه فوډ حاصل کو؟ د پلانټس نه. فار ایگزامپل اوس موږ یو چارټ جوړو. دا شو پروډیوسرز. لول به موږ واخلو ګراس. ګراس څه دي؟ پروډیوسرز. په ګراس باندې فیډینګ وکړي ګراس هوپر. ګراس هوپر څه دی؟ پرایمري کنزیومر دی. په ګراس هوپر باندې به فیډینګ کوي فراګ. فراګ څه شو؟ سیکنډري کنزیومر شو. په پرایمري کنزیومر باندې څه وکړه؟ فیډینګ وکړه. اوس راځو ټرشري کنزیومر لا. په دې فراګ باندې څه شی فیډینګ کوي؟ سنیک. دا څه دی؟ فلو اف انرژي ده. ګراس پروډیوسرز، ګراس هوپر کنزیومر کې راځي. په کنزیومر کې کوم یو دی؟ پرایمري کنزیومر. هربیورس دی، ډایرکټلی په گرین پلانټس باندې فیډینګ کوي. بیا په ګراس هوپر باندې فیډینګ څه شی کوي؟ فراګ. نو فراګ په څه کې راغلی؟ په سیکنډري کنزیومر کې راغلی. بیا په فراګ باندې فیډینګ څه شی کوي؟ سنیک. سنیک څه شی دی؟ بیا ټرشري کنزیومر دی. نو دا فلو اف انرژي ده. دا بیا په فوډ چین او په فوډ ویب کې واپس ایکسپلین کوو. فلو اف انرژي in an ecosystem. دا زموږ نن ټاپک و. لول موږ ډسکس کړ چې ایکوسیستم څه ته وایي. نو ایکوسیستم یو ایریا چې په هغې کې لیوینګ ارګانیزم د یو بل سره انټریکټ کیږي ایز ویل ایز د دې په انوایرمنټ کې چې کوم نان لیوینګ فیکټرز دي یا نان لیوینګ تھنګز دي د هغې سره د دې انټریکشن راځي. نو دغه ځای کې ته موږ څه وایو؟ ایکوسیستم. بیا ایکولوجیکلي په ایکوسیستم کې ارګانیزم 3 ټایپس ته ډیوایډ شوي دي. یو دی پروډیوسرز، بل دی کنزیومرز او بل دی ډیکمپوزرز. پروډیوسرز او کنزیومر مونږ ډسکس کړه. تھرډ ون زموږ سره دی ډیکمپوزرز.
decomposers. Decomposers was say obtain energy by breaking down dead organisms. या मोंग वेले शू आर डेड ऑर्गेनिक मैटर. कम डेड ऑर्गेनिक मैटर्स ची दी या डेड ऑर्गेनिजम्स दी पागई बानी फीडिंग कई आगई बा डिकम्पोज कई खत्म बे नु दगे द बे मोंग सवायो डिकम्पोजर. लक फॉर एग्जांपल पदी की मोंग वेले शू फंजाई या फंगाई दा हम डिकम्पोजर दे एज वेल एज बैक्टीरिया دا سدي decomposers دي خپل خوراک د dead organisms نه حاصلوي. So it's all about the flow of energy in ecosystem and classification of organism according to ecology. Ecologically the organism څنګه classify شوی دي. Flow of energy in ecosystem دا further for food chain او food web کې هم discuss کوو. Thanks for watching.